د واده وروسته د خاوند خطا او نیمګړتیاوي. ځینې ځوانان عموما تر واده وروسته ډیر بدل شي، د خپلو نږدې دوستانو سره یې سلوک خو نه وي. هغه نیمګړتیاوي او خطاوي چې د واده وروسته یو ځوان کوي عموما په دې ډول دي چې باید ځان ترې وساتل شي. د واده وروسته د مور او پلار سره ښه سلوک نه کول، توجه او خاص ارزښت نه ورکول، په میرمن شک او بدګماني کول، میرمنې ته په سپکه سترګه کتل، خپل واک او مشرتوب ښځې ته ورکول، د خپل ښځې مال په باطله طریقه خوړل، د میرمنې د دینی تعلیم په اړه غفلت کول، د خپل ښځې لږ شکرګزاري کول او نو تشویقول، د خپل ښځې سره ډیر جنجال کول، بېله ضرورته د خپل میرمنې سره خوابتیا او لریوالی غوره کول، د کور څخه د باندې ډیر وخت تیرول او د خپل اهل سره لږه ناسته کول، د خپل میرمنې سره بد چلند او بد معاشرت کول، د کوروالی یعنی د جماع آداب نه مراعتول، د خپل بستر حال نورو خلکو ته ویل، د میرمنې په طبیعي عوارضو ناخبري، د حیض په دوران کې کوروالی کول، بې له کوم سببه خپله میرمن وهل، د خپل میرمنې سره لږه وفا کول، د خسرګنۍ بې عزتي کول، د ښځې مور پلار کنځل، په خپله میرمن قناعت نه کول او د نورو مسلمانانو د ښځو طلب کول. دا ټولې هغه خطاوې او نیمګړتیاوې دي چې اکثره نارینه یې تر واده وروسته ترسره کوي. په دې هیله چې دا معلومات به مو خوښ شوي وي، له همدغسې نورو په زړه پورې معلوماتو لپاره در سره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.